داتا حق نه لري په قانون کې حق نه لري البته کې چرته یو سې ورکو غسي قصر اپ هغه حال کې موجود دي او ست مجبوریان استادا سے جوړ شوې حالات ته جوړ شوې چېستا پکار شو نو شرعاً دا حق تا تشته دي چې هغه ته وې چې خانه د سې ما تعالی اسې درکړو او ستا پکار هم نشو ته استعمال هم نکړو نو ماته واپس راکړه دوی پکار دما پکار کړو نو هغه حالت تا ته اخستل جائز دي لیکن زدا خبر کوم چې تا ته اخستل جائز دي خو تا به له واپس درکول ضروری نه دي یو سره ته چې خان نشته تر کولای ما استعمال کړی دما پکار راغلی دما ور سره حاجت پیښ شوی دی ما هغه کې انویسټمنټ کړی دی ما هغه بدل کړی دی ما استعمال کړی دی زه تعالی داسې نشم تر کولای نو دا جوډیشل کیس دی ته مونږ وایو دا قضایي مسله ده چې قاضي د وخت به دا طے کوي چې آیا دا ډونر دا صدقه ورکوونکی دا واهب واهبه ورکوونکی آیا د دې سیس د واپسۍ حق لري او کنه لري دا چونکه کیفیت او حالت سره تعلق لري نو تر سوچې یو قاضي وخت دا فیصله نکړي ته جبران هغه سیس دبل نه اخسته نشي دویم سوال دی جب دو سواروں میں ایکسیڈنٹ ہو جائے اور دونوں مر جائیں تو عدت کون دے گا تو عدت کون دے گا دیت کون دے گا دیت کون دے گا چھ دو کسان بڑی شو ایکسیڈنٹ کو یو خانہ موٹر سائیکل لالو بل خانہ موٹر سائیکل دوڑ ہو جائیں گے دوڑ بڑی شو یہ سوال کو مطلب دار ہے ہم پاک وقت کی کہ چھ دوڑا فریق بڑی شو نو دا مقتول دیت تو سو پر گئی د برګ دا ځین کو ستې دا زمونږه نه پوی دا چې مونږ د شریعت د احکامو خبر نه یو زمونږه دین ډېر بهترین دین دی دیت ورکون چې کوم دی دا په قاتل باندې اواز نه دی غره دا د قاتل پملا تړو باندې دی ما مړ یو کو نو شریعت زما رونو ته وای زما زامنو ته وای زما تر بورا ته وای راشه او د دې په دې باندې پیسې ورکړي ما ته आवाज نه وای غره زه چې بدمعاشی کوم نه چا په وجه کوم زه چې نشه کوم نه چا په وجه کوم شریعت اگر جړ رانی سي دا سره بدمعاش دې مړی گئی تر بوران له پکاره چې راشي راشي ونی نه بکه رور له پکاره چې راشي ونی نه بکه تو خو بل لاټ دې ډنډک پشي مونږ به سوال خراب کړو کی زبر کم نه دور سونا پیسې روړم زبر د سلو خو نه پیسې کم نه روړم چکله یو سړی باندې دا دباو وی نغه ظلم زیات نه کوي غره د دې دې کې دا څنګه اوسه دي ګواړه مړ شو او که ثابت شو چې قاتل څوک دی او حقدار د دیت څوک دی نو د قاتل کم ملاتړ چوي کورنۍ دا عصبه ورته موږ وایو داغه مټي داغه ځامن داغه پلار داغه زوی داغه رور داغه تربور دا ټول غلط دی پابند دی چې دا دیت ور غي جی یونین چې کوم جوړا و یونین دا یو نوې اجتهاد دی زموږ د نوی مجتهدینو چې چونګي خاندان نظامونه کمزوري شوی دي نو دی وجرا چې کم ټریډ سره تعلق لري کم کاروبار سره تعلق لري نو اگر ټریډ یونین اگر تنظیم اغه اداره اغه د دم لا تړ دا اجتهاد دي د علماو چې نن دور کې دم لا تړو تصور صرف رور عزیز تربور نه دی بلکې داغه غ ټریډ یونین دی کومه اداره کې دې کار کوي چې اغه اداره به دې پر پابند کولې کیږي مجبور کولې کیږي وا چې اغه به د دیت ور کوي دې سره اوس د انشورنس نظام راغله دی دیو جن دا خبره ځان له حیثیت لري لیکن چې سو کوم لا تړ وی دمړي د قاتل کاغه د اداري خلګي کا دفتر خلګي کا د پارټي خلګي کاغه عزیز تر بوروي اغي د دیت ور کولو پابند دي او چې چا سو کوم نیوي نو ریاست داغ ذمہوار دی پیغمبر اسلام فرمایي انا ولي من لا ولي له د چا چې سو مشر نشته زدا غ مشر د چا چې ولي نشته سرپرست نشته زدا غ مشر دیو فرمایل چې من ترک مالا فلورثته چا چې مال دولت پرې خو د مرګ نه پس نو دا دغه د وارثانو دی که ته مرشد نه پاتې شې دا ستاسو د وارثانو دی ومن ترک کلن او چا چې سپیټې پرې خو
لایبلټی پر خو فإلینا وعلینا نظم طرف تر ازی دا ذمہواری پر کول زمون کار دی اسلامی ریاست بیا دی ذمہوار دی او پابند دی موجودہ وقت میں ہمارے اکثر ساتھی پلاٹوں سے خرید و فروخت کرتے ہیں حالانکہ پلاٹ کے لیے زمین موجود نہیں ہوتی ہے اور لوگوں سے کمیشن لیا جاتا ہے آئے شرعی نقطہ نظر سے یہ خرید و فروخت اور کمیشن لینا جائز ہے مبیع اور تمنگوایو چکمسیز خرسی گی چخرسیدون کے سیز موجود نہ ہوئی نداغ فروخت نہ کی پلاٹ موجود نہ دے داغی فروخت نہیں کی صرف فائل خرسول صرف نقشہ کے پلاٹ نمبر خرسول دا شرعاً ناجائز نہیں شیب آ خرسے چستا پلاس کی چستا پلاس کے نہ دے نو آگت نش خرسولے دے و جنا چکم پلاٹ موجود نوی کم از مکا بے لکڑے شوی نوی دا چاپا قبضہ کے نیو ورکڑے شوی ترغیب اور داغی خرید و فروخت ناجائز دے داغی خرید و فروخت نکی گی شرعاً دا ممنوع ہے بینک میں نوکری کرنا جائز ہے یا نہیں بنیادی طور پر خبر ذہن کو ساتھ دے کہ ہر حرام کار کی شرکت ناجائز دے ہر حرام کار کی شرکت ناجائز دے بینک کو یہ نم دے نند سود کاروبار کئی سوال و جائز کاروبار کئی دی وجہ زمین کا حکم پر بینک بانے نہیں گئی اگر بینک سے اگر سودی کاروبار کئی دو سود پر بنیاد روبان ولار دے آگے کی حس قسم کا شرکت اور حصہ اخستل جائز نہیں دی لیکن دل تک زیو خبر بلار کو لواڑم چمونگا اسلام پہ حیثیت دا جن دے و طریقے نہ دیکھ بلکے منگا منستر حضر مسلمانان یو در روجی تر حضر مسلمانان یو در حج تر حضر مسلمانان یو چطر اللہ سل روپی چالا ورکو تر دیت تر حضر مسلمانان یو لیکن زمونگا جن نو ٹول دا اسلام خلاف سسٹم تابع دے کچر یو یو سیز تا تور لاندیو دی نو دا بیلیج تا تبلی گی دے کسود شامل لے دا لوٹ سپیکر چما تا پرو دے دے کسود سود پیسی شامل لی ما چې کومې جامع چولی دي په دې کې سود شامل دي کود کورید کې چېرې کوما ګرول را ګرول کوم نو بیا خو په دې معاشره کې هر شی حرام دی د الله پاک حکم دی فتقوا الله ما استطعتم د الله نه وویرېږئ څومره چې ستاسو په بس کېږي څومره چې ستاسو په بس کېږي څومره حده پورې چې د الله نه یېرېدی شم د یېرېدو کوشش نه کوم اور چکم دے کہ دماغ وزر اس وزی نشم کولے سو مجبور ہے ما نو آگے دا بار دا شریعت دا مجبور قانون دے دے دا اضطرار قانون دے دا دی حل سے دے آیا دا با یو یو شیط سلام کو مو منم با سود بدا خورما مردارا بدا خورما بیلی بدا سود زی استعمالو ما کارخانونا کپڑے بدا پا سود باندی اخلا ما روزگار کے بدا ما سود شامل ہوئی پا جی پی او سی بی فنڈ کے بدما سود شامل بھی نہ تو بہاری اوشر کے مسئلے تب اسو نہ کوما نہ بیا وجن گران شی دی وجن جماعت اسلامی دا دعوت ور کئی چے مسلمانانو دا دین دا خودے دین دے او ٹول دین دے گورے یو مز نہ دے یو روجہ نہ دا ستا ٹول زندگی دا دین نا کچر دا سسٹم تا بدل کو دا معاملہ دے بدل کا دا نظام دے بدل کو نو دا سودکاریو سودخوریو پخپل ختم شی مونگ پا دے وقتی پا دا صورت حال کیو چی پچر تحقیق کو نو مونگ ہر یو کار پنا جائے دکو لگے اس زندگی خونشم پرے خودے زان وجلے خونشم دیدہ بارا دے وجلے بزا ہاں کار کوم چی سم رضا دین حکم منلشم منم خو ما سر فکر دا پا کار دی دا سسٹم بدل کما چی دا اسلام آباد دا خو خلق پلاس کے راشی دا ریڈیو دا خو خلق پلاس کے راشی دا ٹی وی دا خو خلق پلاس کے راشی او دے کی غلط کارون نکی گی دے کے غلط پروگرام نہ راضی بھائی جب ٹی وی ماں تو ماں کر ٹی وی مروتے تو بولا کانے راشو چلتا پردے خدا راضی جب تو کب پاگے بھائی جب پردے فٹو پہ راشی مسئلہ دادا چھے دا اسلام آباد نہ دا لاہور نہ چکم فٹوان ٹیلی کاسٹ کی گی کمی ڈرامی راضی کم پروگرام نہ راضی اچکم خلق دا سیٹ کئی اگر خلق بدلول پکار دی کچھر دا سی منگو کو نبیہ بدا مسئلہ حل شی
بنیادی طور خبر ہم دادا چھے دا بینک نو کری کچرتت زان بچکولے شنو پکار دا خوکتت بے روزگار ہے اور درک دنے لگی اور تبہ چھے سو کما دا مجبوری حالت دا بتا فیصلہ کہ تو مجبور یہ کہ نہیں کہ چھے مجبور نستا حکم بے استا خدے سر دے تو پیشا استا خدے پیشا چھے تو سمر مجبور ہے بہرحال دا سود کاروبار کول دا جواری کاروبار کول چھے کم ادارم دا کاروبار کئی کم سڑیم دا کاروبار کئی اگر سر شرکت حرام دے سوال بل دے چھے ایک لڑکی ہے اس کی نکاح ہوا لیکن شادی سے پہلے اس کا شوہر لاپتہ ہو گیا اب اس لڑکی کے لیے دوسری نکاح جائز ہے یا نہیں ہے دا مسئلہ دا چھے زمان قاضیان چھے کم ناس دی پا عدالتوں کی اگر اجلان دے اسلامی قانون نبی خبر دی اگر طلاق خلا فسخ تفریق پدی کے فرق نشی بولے طلاق ستا ہوئی خلا ستا ہوئی تفریق کلے کی گی فسخ کی گی نکاح کلا کینسلی گی کلا پدی بان زمان آگا خلق نہ پی گی اگر چھے مونگا پی ڈیر نہ پی ہو حقیقت دا چھے زمان پا جواتوں کی ڈیر نہ سرک پدی نہ پی گی یواز اگئی نا زمان حال تک کمزور ہے مسئلہ دادا چکلے یو خد نکاح ہوگا او داغی وعدہ انشو یا وعدی اوشو او خواندی بدرکشو دیتا مفقود الخبر مسئلہ من گوائیو پا فکر کدا دیر مشہور ہو مسئلہ دا چیزی او خد خواند رکشو نکاح چوکر بدل آخد دا وعدہ و نکاح کے بیا فرق نشتا نو داخل وہ اس سے چل گئی زبہ اسلام آباد کے فیصل بحث کے ناس تو ماں یو دیر نیک انسان نوجوان ہے لیکن خیستہ گیرے ہوا مالا راو وصرے ہو جنہی ہوا اگر ہوئی دالا ماں خور اب خور دیر مارڈرن ہوندے ہو دیر اپ ٹو ڈیٹ ہو لوی لوی سنی ہو لوپٹا سے پکاڑا کے چولی ہو لاس کے چابیانی ہو اشتم پشتم پورا اپلوڈڈ اغالب پاتا ہوئی چیز ہمگو یا مسئلہ دا ہوتا تا سلمگو یا ابتواد نظر اگلے میں ہوتا مسئلہ زمگو دیکھ علاقی علیمانو حل نکلے شوا او دا زمان خور منینا نتا دینا خبر وارو دے دے حل مطاق سایا اگر تمہا ایسا مسئلہ دا وی جی ما یو نوجوان سر وعدہ کرو کمپیوٹر انجینئر ہو او دا وعدہ نا پس اگا جہاد افغانستان لگا اور انہوں نے درسلو کا لکی گی اور پتہ نہیں لگی اور زمان یقین دے چیاغا پا دے ہنگاموں کی جتا اور فاتشہ دے نمات اس دبل وعدے اجازت پکار دے چی دبل وعدوں نمارتے چی تا خوکر کلی کس تسو علیمان شتا لیترم چاہاں تا پوسکلو وینا آقا مولیان جمعہ تا کم خبروں کا زاغن شمانے لے پتا لگا گیا تما رہنمائیو کا سو کمان نو مالک دا سر نرونی ہو دا سی لرے نا ماورتی خوری دا سی اللہ چی تابا دا وادا لو میرج کڑے گی خکاری ستا دی شکل ندا سی بیچی آو جی دا لو میرج نو ماورتی کم سلی سا تا دو نمینہ کڑے دا دا گئی انتظارو کلک رابش دو کالا پت براشی سلو کالا پت براشی شپک کالا پت براشی آخر دا مینم سے شیئے دے گا نا دو نمینہ قربانی کڑے دا نو اس لگا نور قربانی مرکا اجنے گرہ ویخ جنہی وہ ماتا ہوئی چھے مولی صاحب کچر ایمان دی دوران کسی گناہ ہوشی انداغی زی مولی با دا خودے پر نیز تاخلی ویتا تذکارم سنگ جنہی ما زبا دی زوانائی کی کچر بدکاری ہو کم گناہ ہو کم دادی زی مولی با تیہی دا خودے پر نیز تو سبر کم مولی صاحب دا خودے نشم کولی زبا دا اختیار دلار مجھتا زی مولی والا دے ماتا شریعت مسئلہ ہوگا جزو سو زمانگا دا احناف و عام ضابطہ دادا چھ دا خدوا او یا کالا یا نبے کال یا سو کال انتظار کئی چھ دے دا خاون نمزولی مرشی نبیا بدا وعدہ کئی یہ واسا خبر دا واسا تے شروع کالو پو عمر کی وعدہ کڑے گی او یا کالا نور انتظار کی نبے سال پو عمر کی دا بیا وعدہ کئی بیا او دے لکبر بکار دے ما ورته چې ګوره شان مسله چې کومه ده د شریعت په نظر کې غدا ده چې په داسې موقع باندې ښځې له پکار دي چې هغه قاضي له لاړه شي عدالت ته لاړه شي او عدالت کې خپل فریاد وکړي چې ما سره دا مسله ده زما خاوند نشته زه څوک ما ته فیصله وکړي
نو عدالت دا حق لري چې اغيله په یو کال کې اجازه ورکړي پښتو حکم اشته ورکړي په سلورو کالو کې ورکړي په لسو کالو کې ورکړي خدا عدالت کار صرف ډیگری او رول نه دی دا عدالت کار دا دی چې دی معلومای چې دا سره واقعي تلې کنه دا خدای دروغ وای دا خدای دی خاون نه ځان خلاص کوپواړي او کنه واقعتن خاون شته نه دا مجبور دی دا خاون دراتلو امکانات څومره دي کال کې راتلی شي دو کې راتلی شي لسو کې راتلی شي کچره قاضی دا فیصله وکا چې دا خد حق لري چې دې ته دې د دویم نکاح اجازه ورکړي شي نو هغه دا قانون ووري چې دونه مو د پستا ته د دویم نکاح اجازه امام مالک رحمت الله علیه دې پر سلو کاله کې چې سلو کاله پس با دا خد دا قاضی دا فیصله نه پس واده کولی شي الحمدلله زموږ وطن کې اوم اوس دا قانون دی او دا احناف و مشهور کتاب دے شامی رد المختار ورته وي نوم اصل رد المختار دے ابن عابدین شامی دا غی لکن کے دے اگر دا کتاب کی دا خبر کہی چی پدی معاملہ کی دا امام مالک دا خبر چی دا سید و پدی عمل کول بکار دے مفتبی کول دا دے لیکن حقیقت کی دا عدالت دا حق دے چی عدالت دا فیصلہ کی نما غزانہ تو چی بچے تدا سے ہوگا لارش سیویل جس سر یو سوٹ دائر گا چې زما خاوند داسې داسې بدرګه شوی دی او ما ته د دویم واده اجازت در راکړی شي عدالت به تا ته ډیګري درکړي او چې کوم میعاد هغه مقرر کړي د هغې نه به دعا وکړي نو دا ستاسو کیس چې کوم تاسو ما ته پیش کړی دی په دې کې بنیادي خبره هم دا ده چې که چېرې بالفرض دا الک د راتلو امکانات نه وي او دا جنۍ انتظار نشي کولی نو عدالت تا یا پنچ تا پنچایت تا جرگی تا وافیشی چی دا شید اناؤنس شی خلقو تا چی دی جنی تا معاشری حق ور کچھ دول وادو دا پٹی وادک پا جایز ندی پخلا باندی وادو کول پا پٹا باندی وادو کول دا جایز ندی لیکن خا خبر دا چی دا ملک عدالتو نشتا دی او غید اسلامی قانون مطابق فیصلی کول پابند دی اگر چی ما سنگاردو کو زمون ججان اکثر دا شریعت نا نبلد دی لیکن اغی چې کله دا سود دایر شي او اغی په باندې حکم ووري نو دا د جنې ته باندې اجازه وي ستو دا اطلاع لپاره خبرو کوم چې د پرویز مشرف په زمانہ کې د خدو د حقوق چې کوم تحریک چلیدلو اغی کې هغه دا رولینګ ورکړو ایڈمنسٹریټیو آرڈر وو چې هیڅ یو جج د خدو د نکاح د کینسل کېدو یا د فسخ کېدو مقدمه د درو میاشتو نه زیات نشي وګوري دریو میاشتو کې بدن نه دننه په دې باندې حکم ورکول کېږي دیو جن په وطن کې داسې موجود دی نظام موجود دی او د دې سیستم تابعداري په کار ده په دې طریقې سره ودا خدا د دویم نکاح حق لري ووٹ کی حقیقت بیان کریں کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اس طریقے سے اسلام کی کوشش اسلام کے بتائے ہوئے طریقوں میں نہیں اور ووٹ کی کوئی کا کوئی ثبوت نہیں اور یہ غیر اسلامی طریقہ ہے اسلام لانے کی کوشش اس طرح ٹھیک نہیں بولے دا ووٹ پر کول چکم دی دا غشے دے چی مونگو تا پخپل جبا کہ لاس نیوا کوائی بیعت کول فلانکی دا فلانکی پیر سے اپنے لاس نیوا کا کرے دا بیعت کرے دے دا دا اختیار دے چی ما تخپل مشر کرے زستا کشرم ماما پتا اعتبار دے تش سوے اغبا منم ووٹ دیتا ہوئی دا دے اعتبار شے دے اعتماد شے دے چی تا کلا پا یو سریلا ووٹ ورکونو تا دا ہوئے چی اے پا دی ولانو خلقو کی دی امیدوارانو کی تا دا ٹول نخسر ہے تا لازو دا اخبر ووٹ درکوم زمان نمائندت تی زمان پا دی بایان تم اخیلار شا خبرو کا دا پا شریعت کی حرام ندی لاسنی وقع پا شریعت کی شتا دی مون دا ووٹ چی ورکو دا د دې لپاره نه ورکو چې دا سره دي حرام حلال کی حلال دي حرام کی نه انتخابی نظام د مسلمانانو ترمنځ چې کوم دی اغا د فرض او د حرام د بدلولو لپاره نه دی غوري د پاکستان ټول خلق کرایو دیشی او متفقہ فیصله وکي چې زنا حلال شو دا نه حلال دی مونز نه دی ضروری نه دا خبر نه منل کی
کم شیز چی اللہ فرض کرے دے او کم شیز چی اللہ حرام کرے دے دے کے دا بنی آدم دے تبدیلی حق نلن دے تبدیلی حق چرتا دے پا مباہو گی اے نن بینگلی خوری کا غوخا خوری دے کور پر دے سرے پکار دی کشنی پکار دی دا دوارا مسلمانان دی کہ دے مشرکم کہ دے مشرکم دے تم مباہو آئی پا مباہو کے بتا اختیار کے فرائضو کے و حرامو کے دے اختیار حق چاہتا نشتا کہ یو خواب بھگوان داس ادرے گی او بل خواب عبد الرحمن ادرے گی نظر بھگوان داس کا اٹھنا شمبر کو لے حرام دی دکھا چاہیے تو دے تو عبد الرحمن لوٹ رکھو دو کسان دا مشرعی دا پر رال دام مسلمان دے دام مسلمان دے زو پتے کی خسلے گو رہا اگل گو رہا دی وجنا ووٹ میں داشے مجھوڑا ہوئی چگین دا حرام حلال اللہ پر دی دا حلال حرام اللہ پر نا دا مباح پا دائرہ کی دی مون فرد با فرد منو حرام با حرام منو پا مباحو کے ہوگا پا کے خسلے گو رہا چکم شیزا ما خواہ ہوئی دال خورم کا خواہ خورم دا دا مادا بچو خواہ خورم سے خورین ہو کہ زورتا ہم چنے خواہ خواہ ہم دال خورائی بس ای بوئی چنی خورن ہو ہم دا بھی گرن چیزا بچو باندے خواہ خواہ دال خورو ماں ہوگئی نخوری جواب بستی بھی نافرمانی بھی گرن پا مباحو کی پا جائز سیزنو کی دا خسیت انتخاب کول دیتا اوٹ ویلے دی او صحابہ اکرامو دا نبی علیہ السلام دا وفات نفس دا خبرہ پا اخپل دیرہ کی اگر چوپال کی کڑے ہوا چکلہ کین آستو چھے نبی علیہ السلام نفس بزو مشر سو گی یو ڈالے ہوئی چھے فلانکے با مشری مونگ نو مشری بلے ڈالے ہوئی نزی زمونگ نو مشری دا سو کڑے یو پاٹائی بھی زمونگ مشر بھی بلوی زمونگ مشر بھی اختلاف پہ رس درین سلیم اکرام نجی خیال دے یو کل بتا سو مشری کو یو کل مونگ کو عام مسلمانوں قبول نہ کا او اتفاق سره مسلمانانو د ابوبکر سے پلاس کے لاس کی خودو او ادا د مشر دے او ټول کوم پوټم دیته ویلې کی دیته نه ویلې کی چې مونږ به حرام حلالو یا حلال به حرامو دا بل یو سوال دی چې آج کل حلال رزق کمانے والے بہت کم لوگ ہیں اکثر لوگ کی کمائی حرام ہوتی ہے اور اگر حرام کا ایک لقمہ جسے میں گیا تو کوئی عمل قبول نہیں ہوتا اب اگر کسی رشتہ دار کے ہاں دعوت میں جانا ہے اور آپ کو معلوم ہے کہ اس کی روزی حلال نہیں ہے تو کیا طریقہ اختیار کرنا چاہیے ایک دو مرتبہ انسان کوئی بہانہ بنا سکتا ہے لیکن اگر بار بار دعوت ہو تو پھر وہاں کھانے سے کوئی انکار کی صورت نہیں وضاحت کیجئے اس معاشرے میں کیسے بچنا چاہیے گورز دا سوال دیر خیستہ سوال دے لیکن پدی معاملہ کی دا حکمت دا عقل اور دا کوئی لار اختیار ہونا پکار حرام روزی نظان بچ کول پکا دے لیکن دا حرام روزی بارہ کے تا تا دا دعوت پر وقت کی دا کھوت کرے دا مگلو را مگلو دا شکول را شکول حق نشتا نبی علیہ السلام دا یہودیان دعوت تلے دی نبی علیہ السلام دا مشرکان روٹے کھوڑ لے دا نبی علیہ السلام پا مشرکان بانے روٹے کھوڑ لے دا یہودی معشوم دا پیغمبر علیہ السلام فکور کی خدمت کرے دی دے یہودی ایم عیادت او تیمارداری لہا نبی علیہ السلام تلے دے دے مطلب دا دے چی دے غیر مسلم اس رقت تعلق کو حل نہ دے چی کم مسلمانان ندی کہ تا اغی سرا سخی بیال کرو زخانہ تخبل کار کرو دو اخبل کار کرو دو ماتا سرے سرے نیشتا دعوت بسنگ رسے اسلام دعوتی دین دے دا دخل کو کسی طرح رسول پکار دی دخل کو کوٹو طرح رسول پکار دی دخل کو دماغ کے چول پکار دی دی دا بار دا بائیکاٹ لارس معقول لار ندا دا قطع تعلق لار معقول لار ندا کوشش داو کا چکچر بالفرض ستا پکور کی ستا لر ستا زوی ستا خاون ستا خضا پیسے روڑی ہوتا تا پتہ دا حرام دی بالتا سکے فتق اللہ مستطعتم ما مخی دا خبر آزگا چی دا اللہ نا دم را اویا رہی گئی چی سم رستا وش کی ترکم حد پورتی دا اوائیڈ کولے شی دین دا بچکی دے شی بچ شد چی شد نشی بچکی دے دا مجبوری پر صورت کی دا غصیص خوراک تا دا پارا دا استرار یو اللہ او دا
کچرتا لار خپل نکا نستا دا دعوت بل انسان ته نرزي دا خپل دعوت بل انسان ته ورسوا او تو ګورا پاملي جن کې ستا پکور کې دا مسله ډیر راځي ستا روی رور حرام شه وروړي ستا زوی حرام شه وروړي ستا خدا حرام شه وروړي ستا خاون حرام شه وروړي ته دا غین نه بچ کی دو کوشش وکړي خا خبر دادا چې دا حلال رزق باندې صبر وکړي لیکن که چرته کې تا ته دا کار ډیر مجبوری شي او ته د دین اخلاصې نه وې نو قوت لا یموت په تور باندې ضرورت تر حدا پوری که چرته دین سه اوخړو نو دا الله پاک نه امید دی چې ستا د دې نیک نیتۍ او ستا د دې کوشش اجر به تعالی هغه یقینا درکړي. جزاک اللہ خیر. دا و مفتی مصباح الرحمان یوسفی صاحب سوالات خو ډېر زیات راغلي دي خو موږ د وخت پابند یو او اوس مفتی صاحب پونه 11 بجې په بل ځای کې لیکچر دی هغې ته ورځي.